मोजद कतन को अस्सलाम वालेकुम तासो गोरी लगिया जमा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज शातनी वीडियो के पास्ट इंडेफिनेट टेंस द कड़ी दी अवनन बार रिलेटिव एडवर्ब इन पास्ट इंडेफिनेट टेंस बस स्टार्ट खवम राजे चे शुरू या कुड़ो स्ट्रक्चर नंबर यव देरसम रिलेटिव एडवर्ब इन पास्ट इंडेफिनेट टेंस द रिलेटिव एडवर्ब इस्तेमाल फेल माजी मुतलक की रिलेटिव एडवर्ब था WH वर्ड हूँ वाई आओ द WH फैमिली सखा रिलेटिव एडवर्ब लका वाई व्हेन वेयर हाउ द ये वर्ड या टिकी दी रिलेटिव एडवर्ब द्वा डवल बांधी इस्तेमालेगी पा अफर्मेटिव मस्बत के हम इस्तेमाली और पा इंटरोगेटिव सवालिया के हम इस्तेमालेगी और कुम कसान से जमा पर यूट्यूब चैनल बांधे नवी नवी नो अगबा जमा यूट्यूब चैनल प्ले लिस्ट के पिलसमा और पाड़समा टी वीडियो की द अफर्मेटिव मुबारक के कंसेप्ट मौजूद मौजूद कतन को कल अच्छे हेल्पिंग वर्ब कोमकी वर्ब इंटरोगेटिव सवाल के इस्तेमाल से नो दागो अक्सर जवाब पयस या पनो के वर्केगी और कल अच्छे रिलेटिव एडवर्ब तो इंटरोगेटिव सवालिया के इस्तेमाल से न दे ब्या जवाब द सेंटेंस या द जुमले तोगा या पर डावल या पशान बांधे वर्केगी द पी मतलब द पास्ट द आई मतलब द इंडेफिनेट द टी मतलब द टेंस नो पास्ट इंडेफिनेट टेंस की पर रिलेटिव एडवर्ब की लका वाई व्हेन वेयर हैव द आवल आवल पर जुमला के लगेगी यानी कि द सेंटेंस या द जुमले पर स्टार्ट या पर शुरू की वाई व्हेन वेयर हाउ लगेगी या इस्तेमालेगी ब्या एच वे हेल्पिंग वर्ब डिड ब्या बा डिड लगेगी यानी कि हेल्पिंग वर्ब या कोमकी वर्ब डिड ब्या लगेगी और ब्या बा सब सब्जेक्ट लगेगी फाइल ब लगेगी और ब्या बा वर्ब लगेगी ब्या बा फेल लगेगी और पाखिर के बा ऑब्जेक्ट यानी कि ब्या बा आखिर के मफूल लगेगी द रिलेटिव एडवर्ब आर मतलब द रिलेटिव ए मतलब द एडवर्ब नो द रिलेटिव एडवर्ब पर जुमला के द वर्ब फर्स्ट फॉर्म लगेगी कल अच्छी पास्ट इंडेफिनेट टेंस सेंटेंस या जुमला सादा नेवी नो सवालिया भी या नेगेटिव मनफी भी नो बिया दा से सेंटेंस या जुमले के कोमकी वर्ब से दा या हेल्पिंग वर्ब दा डिड इस्तेमाल की कहा वाहिद भी सिंगुलर भी या जमा भी या प्लूरल भी और बल्ब पे के दा वर्ब से दा फर्स्ट फॉर्म लगेगी दा वर्ब अवलाना हालत लगेगी द मनफी जुमला जोड़वलो द पारा द सब्जेक्ट नबाद नाट लगेगी कल असी त्रे सेंटेंस या जुमला मनफी नेगेटिव जोड़वे नो ब्याबा द सब्जेक्ट फाइल नबाद ब्या नाट लगेगी या इस्तेमालेगी आउ डिड पतोगा द हेल्पिंग वर्ब लगेगी कुछ डिड द पास्ट इंडेफिनेट टेंस के पतोगा द हेल्पिंग वर्ब या द कोमकी वर्ब लगेगी या इस्तेमालेगी स्ट्रक्चर ऑफ सेंटेंस जुमला जोड़ावलो तरीका या जोड़क न पास्ट इंडेफिनेट टेंस के चिकल रिलेटिव एडवर्ब इस्तेमाल शे नो ब्याबा दा कुछ सेंटेंस या जुमला भी दे जोड़क या तरीका बा पदे डावल बांधेवी अवल अवल बा आर मतलब द रिलेटिव द ए मतलब द एडवर्ब नो तो सेंटेंस ये जुमला की अवल अवल रिलेटिव एडवर्ब इस्तेमालेगी लगा दलता चिकुम व्हेन लगे दलेगा प्लस एच वी एच मतलब द हेल्पिंग वी मतलब द वर्ब ब्या बा हेल्पिंग वर्ब लगेगी लगा दलता चे डिड लगे दलेगा प्लस सब सब मतलब द सब्जेक्ट फाइल नो ब्या बा द हेल्पिंग वर्ब नबाद ब्या सब्जेक्ट लगेगी लकदल तचे ही लगे दलेगा प्लस वी द वी मतलब द वर्ब
نو بیا به د سبجیکټ نه بعد ورب لګیږي لکه دلته چې ریکویسټ لګېدلی ده پلس اوبج د اوبج مطلب د آبجیکټ مفعول په کوم سیز باندې چې کار کیږي نو بیا به په اخر کې آبجیکټ لګیږي لکه دلته چې یو لګېدلی ده نو دا کوم مثالونه چې دي دا ښه په توجه سره واروئ او زده یې کړئ when did he request you هغه کله تا ته یا څه وخت تا ته درخواست یا عرض وکړو نو دلته چې کوم ریلیټیو ایډورب وین چې دی دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ په شروع کې لګېدلی ده او دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد بیا سبجیکټ ده او سبجیکټ نه بعد بیا ورب ده او آخر ته یو چې دی دا آبجیکټ ده نو چې کله سنټنس یا جمله انټرګیټیو سوالیه وي نو بیا به د داسې سنټنس یا د جملې آخر ته دا کوېسچن مارک چې دی دا سوالیه نشان دا لګول ضروري ده when did he not request you هغه تا ته کله یا څه وخت درخواست یا عرض نه وکړو نو دلته هم ریلیټیو ایډورب چې دی وین دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده او دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد سبجیکټ ده بیا سبجیکټ نه بعد نیګیټیو ده منفي ده د ساین آف نیګیټیو بیا دې نه بعد چې دی ورب ده او بیا اخر ته آبجیکټ ده نو چې کله سنټنس یا جمله په یو وخت ان ون ټایم هغه انټرګیټیو سوالیه هم وي او نیګیټیو منفي هم وي نو بیا به د داسې سنټنس یا د جملې آخر ته هم دا کوېسچن مارک لګول ضروري ده where did the thieves decide to hide the bag of gold غلو یا شکمارو چېرته یا په کومه سیمه باندې د سرو زرو تھیله یا د سرو زرو بیگ پټ ږدلو فیصله یا اراده وکړه نو دلته چې کوم ریلیټیو ایډورب ویر ده دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده بیا دې نه بعد هیلپینګ ورب ده او بیا دې نه بعد چې دی دا سبجیکټ ده او تھیوس ده دا جمع ده پلورل ده دې چې کوم سنګولر ده یا واحد ده نو هغه تیف ده او چې کله تیوز راسي نو بیا دا جمع وي پلورل وي where did the thieves not decide to hide the bag of gold غلو یا شکمارو چېرته یا په کومه سیمه د سرو زرو تیله یا بیګ پټ ږدلو اراده یا فیصله نه وکړه نو دلته هم کوم چې ریلیټیو ایډورب ویر ده دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې ده دې نه بعد هیلپینګ ورب ده بیا دې نه بعد سبجیکټ ده why did Ali refuse to give him that post علي ولې یا په څه وجه باندې هغه ته هغه پوسټ یا هغه عهده ورکولو څخه انکار وکړو ریلیټیو ایډورب وای د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده بیا دې نه بعد هیلپینګ ورب ده بیا دې نه بعد علي چې د سبجیکټ ده ریفیوز ورب ده ورب ون ده ټو پریپوزیشن ده ګیو ورب ده ورب ټو ده him that post the object ده why did Ali not refuse to give him that post علي ولی یا په څه وجه باندې هغه ته هغه پوسټ یا عهده ورکولو څخه انکار نه وکړو نو دلته هم ریلیټیو ایډورب چې دی وای دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده دې نه بعد هیلپینګ ورب ده دې نه بعد سبجیکټ ده سبجیکټ نه بعد بیا ناٹ نیګیټیو ده منفي ده how did the teacher advise the students to clean or brush their teeth twice a day
استاد طلبا ته د ورځې 2 مرتبه خپل غاښونه صفا کول یا برش کولو مشوره یا صلاح یا نصیحت وکړو. نو دلته هم هاو چې دی ریلیټیو ایډورب هاو سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده او دې نه بعد هیلپینګ ورب ده او ټیچر چې دی دغه بیا سبجیکټ ده. How did the teacher not advise the students to clean or brush their teeth twice a day? استاد طلبا ته د ورځې 2 واره یا 2 مرتبه خپل غاښونه صفا کولو مشوره صلاح نه ورکړه. نو دلته هم کوم چې ریلیټیو ایډورب هاو دی دا د سنټنس یا د جملې په سټارټ کې لګېدلی ده او بیا دې نه بعد هیلپینګ ورب ده او بیا دې نه بعد سبجیکټ ده بیا دې نه بعد ناٹ نیګیټیو ده منفي ده بیا دې نه بعد ایډوایس چې دی ورب ده ورب 1 ده دا سټوډنټ چې دی دغه سبجیکټ هم دی ابجیکټ هم دی دا د سبجیکټ کار هم کوي او د ابجیکټ کار هم کوي. ټو پریپوزیشن ده کلین دا ورب ده ورب 2 ده یعنی کې دویم ورب ده او دیر ټیت ټوایس ا ډے دا ابجیکټ ده. دا د ویډیو پای معزز کتونکو زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په آل باندې ضرور کلیک وکړئ او ورسره لایک یې هم کړئ. انشاءالله مخکنی ویډیو کې به ریلیټیو پروناون ان پاسټ انډیفینټ ټینس کې به زده کوو. تر هغه پورې د الله په امان.